د انبیاء نفس مخلوق کی دی بی مثل قدردان قربان شما قربان قربان شما قربان صدیق اکبر دی خوږ ملګری د جانان صدیق اکبر دی خوږ ملګری د جانان خپل نمای عبدالله وا بل صدیق نما علاوه یشی پی خوږ رسول الله وا یشی پی خوږ رسول الله وا دو کاله کشر وو په عمر د سردار دو جهان قربان شمه قربان قربان شمه قربان صدیق اکبر دی خوږ ملګری د جانان صدیق اکبر دی خوږ ملګری د جانان د انبیاء نفس مخلوق کی دی بی مثل قدردان د انبیاء نفس مخلوق کی دی بی مثل قدردان قربان شمه قربان قربان شمه قربان صدیق اکبر دی خوږ ملګری د جانان صدیق اکبر वीडियो में आगे जाने से पहले वीडियो को लाइक करें, उसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। ډیر صبرناک بهترین و پماشرانو کی کپل او ډیر ذہین خپل انسان قربان شمه قربان قربان شمه قربان صدیق اکبر دی خوږ ملګری د جانان صدیق اکبر دی خوږ ملګری د جانان د انبیاء نفس مخلوق کی دی بی مثل قدردان قربان شمه قربان قربان شمه قربان صدیق اکبر دی خوږ ملګری د جانان صدیق اکبر دی خوږ ملګری د جانان